دا فوټونه کې خیر دی غټ چې چوپ غلا ها هلکه ویښ شه او یار دې ژوندی ها ناسته ته مورچل په سر بې پامه تا مې په کوڅه کې ننداره وکړه چاله د نینو مخ نېږنامه د موزي دیدن مې دوباره وکړه سخته دې سختي تیږه وکاړه ما پکې ناره دې بېلتانه وکړه ممرې جلې وې د ولله ما نغم رب دې په جنت ستا مور او پلار کړي نن په ورځو کې ولې زحامت خانم د عاشقانو ډېر مې په لغمان کې شاګردانو اوس په دې زیارت کې شته توتیانو پورې د شهباز کې هدم خانو ګرځېدم ویم په شاعرانو بر په هلینګار کې مسلیانو شاتو نبات قرناز ولا خدای نور و مرکې مې څه گفتار یار په ورځو کې ولې شاه سره ساخر پلاو حلوا زلا ناستم به ها قسمت مشه جوار شفتل سوزی قسمت مشه جوار شفتل سوزی دلبر میں مرا وردنا جانو خاک یارا دے مسیدی ركب خابت لاس سوق لركب خابت لاس دوستان د خلا پرات دی په پوزي دوستان د خلا پرات دی په پوزي دلبر مې مرا ورن راځي رام پاګیا راځي مسیدي بهر ذاك برشوه فكفار وقرششو امام باورتا وزل سوري امام باورتا وزل سوري دلبر من برا ورد الراز كانوا فاقيا على مسيدي يريقم شيطان عنك بعد يريقم شيطان عنك بعد جان جان او قربان بیم ترکما سرلو پری بلو خپوی گو نالائق بستر خان بیم ترکما نارو مستونه وچ سوګي ناوري
په قیامت کې به د ډېرو عمر نیسو هم زه ملنګ جان مشران چې ګوندې مار شي نو کشران څه ملامت دي سپین ږیرې چې نهار شي هلکان څه ملامت مشران چې ګوندې مار شي نو کشران څه ملامت دي سپین ږیرې چې نهار شي هلکان څه ملامت کوشش ته یو پښتون د بل پښتون په بربادي کړي کوشش ته یو پښتون د بل پښتون په بربادي کوشش ته یو پښتون د بل پښتون په بربادي کړي کوشش ته یو پښتون د بل پښتون په بربادي په دې کار کې معموله پنجابیان څه ملامت دي انګریز چې نهار شي بار وخت کې به صفت نارینو کړي یو خبره به فضولات رانه وړي دنیا پل کې ښې خبرې د سړو کړي بادشته ده په پښتو ژبه شرمېږي په خپل میند کې به اردو یادګانو کړي نسیم وایي تو نالات په هغه چا شه چې پښتوني مګر خوی د پنجابو او پس د مرګه او چې ژوند شي مردګه کله به سر پورته کړي د خاورو نه ځوانان پس د مرګه
تورې شپې تاریک د تیغ زنې تېره ده د یختو زنې باریکه هغه به چې صادق وي مسلمان کله به سر پورته کړي د خاورې ایمان پس د مرګ ویم د نور زنې پیدا بنادم پیدا د خاورې په چا اورې باره په چا پلتې د تورې خاورې امر د الله باران اورې تر اسمان او په سر پورته کړي د خاورې وطن روبات پکې نشته دوا دا مرګ چې راپسې ده دا ژوندون دی زموږ بس ګوره چې مجال نه لري کاروان کله به سر پورته کړي د خاورې زمان پس د مرګ شیر د مامنور خلک ټول شو په دفتر شاده او فقدا د هلک ټول د بې خبرو ای پروردګار زل قدم مې کې آثار یاد می کم کې د خلو په پور غواړي زه هغه پور غواړم د نور یاد می کم کې د خلو په پور غواړي زه هغه بني مشبو پالنګ تراشي ما د خوب باسه بني مشبو پالنګ تراشي ما د خوب باسه بني مشبو پالنګ تراشي ما د خوب باسه ما نه خلګل په شرم شو غواړي دا پور غواړم ما نه خلګل په شرم شو غواړي چې عاشق شي څه کوي د مور و پلار په غېږ کې چې عاشق شي څه کوي د مور و پلار په غېږ کې چې عاشق شي څه کوي د مور و پلار په غېږ کې مجنون مهین د لیلا کور غواړي هغه کور غواړي مجنون مهین د لیلا چې هر او بې مالګې ډوډۍ وخوري عبدالخالقه هر بې مالګې ډوډۍ وخوره عبدالخالقه چې هر او بې مالګې ډوډۍ وخوري عبدالخالقه استاده داسې غزل زور غواړي هغه پور غواړي استاده داسې غزل زور غواړي
Agustina
خانه مونږ لاړو ها زه د وزیر په واسطه باچا ته ځما علما شپه مثال د پیزې پیرچکان شي سره نه بدرنګوي ماته د لرې په خندا شه او چې خطرې مې افسود وخت مې زیله کرودونه دم په دم مې د خوله خېږي فریادونه وراثت پلار مې کې ملانې کېږي که میزیل کبارانو او ژوندون مې میراث بولي دښمنانو په احساس سره چې څو منونه پورې هسې نه چې په دنیا کې زه کمزور یم مګر دا چې غوره کړی مې دی صبره نه ظالم یم نه په چا کوم خبرو عاقبت مې د صبر کنډول ماشي په دنیا کې به دا بل ور پسا شي د طالب د خپلو حقوقو استقلال یې ازادۍ په نام د تېر د سر و مال یې یا به خاورې په دې لاره خپل ځانان کړ یا به جوړ په خپل همت پښتونستان کړ ناکامۍ په خپله ځان سېزلې پرې به هم ورکړم دنیا ته امتحان د راکړي د زمرو غوندې زلمیانه ما پخوا رسترو وګوره دښمنه خپل یابلو ته نظر وکړه یفسونه تا سره کړه څه رسمونه د کرم دي ما سره خو خزانې د ظالمان زما په حق نه قانع کېږي